Let's say Pakistan street food. Stay with me. हेलो गुम को मलगरे सवर खान मन मान ब्यस्ता सफारी और शार्ट वीडियो राउड पाकिस्तान स्ट्रीट फूड पदे की मुँह सरा चावल दी चार सदी शंकर कबाब थी पकी दे काटलंग कबाब थी पकी नुराजे जमू सरू से पदी वीडियो की काटलंग बदलता हो तो सुबह माशी दिल सस तैयारी की दो खुराक पे कि कुछ सार लड़शी और तथा पराठा मिलाऊशी और गेप की और आगे की चूल्हे की सर मिलाऊशी चूल्हे मिलाऊशी नो डेरा बेहतरीन है जाए कदा आगे दगा की सार नाश्ता के और बिया द लंच की चिकन मई नो आगे की खुखपे मिलाएगी दा रूजी रूजी डेरी ज़बरदस्ती यार आगे की घटी रूजी में और नरे भी خود نرو استعمال خو ډیر دی او هغه کې هغه خو ډیر مزیدار هغه چې چار سدوالی روجی چې کوم دی هغه غټي روجی چار سدوالی دي کنه دغه دي کنه پیژنې خلک ټول تا د خلک دومره دغه ښکاری شو دغه ښکاری چې ته یې چیرې دا پکې نه پیژنې او بل پکې د سواتا بیګمې روجی پکې دا چې نه سیمه لګي خو ډیر لګي اکثر هغه هم خلک ډیر زیات خوخي لګي نه ډیر خوخي هغه کباب مبارک لیک سو وای تاسو او کباب خو دا چې کباب او چې تاسو ته مچ بیا به سپیشل کاټلنګ ترازه د شنکرم دی هي کوم څه شک شو بنښت او دا کاټلنګ نه خو کاټلنګ دی کنه اخر خو د دې خو ځان ډیر او اکثر د بار د ملمانه راشي موږ به د بازار نه تیار راوړې ای یو هوټل دی پکې مرحبا هوټل دی پکې او نو دا به وي تاسو دنجے کہ او د تاسو لدا دعوت در کوم بهر ملکون نم خلق دل ترجی کنه دی ذائقه پسی یره د بار د کوم د لکان راشی نو ایغه په من اول دا غر نی بیا له کورته دی اور بالکل صحیح خبر او دا غد چې پیسې خولګی نو کنه اخر کې چې اثر نه موږ بو سره دغه کوم بول را غول سره دغه نیور منډ اور چې تاسو لدا دعوت در کوم بیا به دعوت کې بیا موږ خرچه کوو کنه یار بس صحیح ہے اور ہڈی رو کچھ ہاں